د لوګر برېښنا شبکې پراختیا او اصلاح چارو په لړ کې د پام وړ پرمختګونه. د لوګر برېښنا رئیس مولوي همت منصور وایي د برېښنا شرکت رهبرۍ د لارښوونې سره سم دې ولایت کې د برېښنا شبکې اصلاحاتي چارې د پخوا په پرتله ګړندې شوي چې په ترڅ کې د شبکې ګڼې زړې برخې اصلاح او د برېښنا خدمتونو د ښه والي له اړخه د پام وړ لاسته راوړنې لري. زموږ کارمندان چې فعلا په دې باندې مصروف دي چې هغه په د شبکو نه د لکه بکسونو نه پایو نه دغه لینونو نه دې نه مراقبت کیږي، وخت په وخت باندې موږ د خلکو مشکلاتو ته رسیدګي کوو. نو دغه کار موږ روان کړی دی. د ښاغلي همت په وینا د لوګر ولایت اړوند په بېلابېلو سیمو کې د برېښنا رسولو په موخه د سروې چارې ترسره شوي او هڅې یې دا ده تر څو هغه سیمې چې له برېښنا څخه یې بې برخې دي د برېښنا تر پوښښ لاندې راولي. چې موږ هره ورځ په دې کوشش کوو چې کیفیت هم ښه سي او ښه خدمات هم عرضه کړو او دغه شبکه مو چې روانه ده او نوره توصیه هم ورکړو. همداراز د لوګر برېښنا رئیس د حوزو مسؤلینو لپاره د شپږ ورځني سیمینار د ترسره کېدو په اړه د افغانستان برېښنا شرکت رهبرۍ څخه د مننې ترڅنګ ویل چې په یاده روزنیزه دوره کې ډېرې ګټورې زده کړې ترلاسه کړي او هڅه کوي تر څو هغه پلي او نورو اړوندو کارکوونکو ته هم ورسوي.